کدی دا بدون غټه مسله نه وي موږ په دې باندې اره ورځ غوپل کولای او دلته دا بله مسله روانه ده د حکومت او د اپوزیشن او هغې دواړو دپاره دا مسله اړه څه مسله نه ده چې د اپوزیشن کومې غټې پارټۍ دي او د حکومت چې کوم حکومت خاص یم خیر هغو زیاتې هغه کوي لګیا دي خو بیا هم اجلاس ریکویزیشن شو اجلاس چې کوم هم په دې د پیس په مخکې کې دېش راغوښتی شي نو هر کله چې اجلاس راشي دا مسله به انشاءالله دې دپاره به شور هم کوو دې دپاره به هر کس نو په اسمبلې کې احتجاج کړو او بله ورځ هم موږ وکړو احتجاج خو موږ سره یې دوکه وکړه موږ ته یو وفاقي وزیر راغی هغه وویل چې د جمعرات په ورځ په دې باندې میټینګ کوو او موږ به پی ایم سي هم راغواړو ایچ ای سي به هم راغواړو او دا یې وویل چې که د سبو خبره یي چې مثال د سبو چې کوم تعلیمي ادارې هغې خپل بوج دالي په خپل ځان باندې نو چې زه وایي په پنجاب او په پښتونخوا کې زموږ حکومت دی نو چې د دوو سبو بوج زه واخلم نو سندو والا تاسو مجبور کوي موږ ورته وایي چې هغه په موږ مجبور کړو بلوچستان والا هم خیر تر دومره حده پورې خبره وشوه خو بیا اسمبلی اجلاس چې ختم شو تر اوسه پورې هغوی رابطه نه ده کړې بلکې پرون چې ستاسو دا ملګري هلته راغلي وو د دې په موجودګۍ کې ما د یو وفاقي وزیر سره رابطه هم وکړه هغه وایي زه د بل نه تپوس کوم بیا وایي جواب درکوم اوسه پای جواب نه ما عثمان لاله سره مخکې خبرو شو هغې هغه نن لس جوړې پیرګې هسته سټنډي کمیټې میټینګ هغې ته کسان راغلي وو خو هغه راغوښتي وو خو هغه راغلي نه وو نو هغه وایي دې ځای پرېږدم نه زه بیا میټینګ راغواړم موږ د سټنډي کمیټې چې دا کوم سفران چیرمین دی ساجد مومن هغه سره مې هم خبره وکړه هغه وایي زه په دې راتلون کې په دې نیکسټ ویک کې میټینګ راغواړم او تا به هم پکې راغواړم پی ایم سي به هم پکې راغواړم نو پغې کې به هم دا خبره ډسکس کړو تر هغې وخته پورې چې دغه هغه تېرېږي هغه نه په سبا اسمبلی اجلاس هم راغلي نو پر دوی په یو صورت هم ده پر دوی په یو صورت هم ده وخت په لږ واخلي نور هغو نو په احتجاجونو دا خلک خفه کېدلی خو نو ستاسو نه به خفه شوي وو خو دا خلک په احتجاج نه خفه کېږي دا ډېر بشر مخلوق دا په احتجاجونو نه خفه کېږي او بل تاسو خو بیا هم سال یو نیم سال دو سوا بوی دلتا مونچ را تو هم پا دیش پا شلو لارو را تاو چه سو نم من شهرائی وی آغا تو ولی دن ملازمینو پنده کردی دی او دا دی حکومت پر وام نیشتا دزرگونو پا تعداد که خلق راو تے دی وفاقی ملازمین تون راو تی دی لیڈی ایلت ورکرز تول راو تی دی پر وام نیشتا او دا تول خلق دلی چی دی سر دی بار بار وعده کړي دي دي سره دي موهده شوي دي نکل د دي اوپر سره شوي دي خو بیا هم د دي په خبره باندې چا سره ونه غواړو تاسو خپل احتجاج ریکارډ کو دنیا مې خبره کړه نور به په راتلونکي وخت کې زموږ ستاسو رابطه یي که د سټینډنګ کمیټې اجلاسي که د سنټیو که د کومې اسمبلي چار زی استاسو یو وفد د دوی د درو کسانو ای اغا با مونگ را وارو دلتا و خپل ایسا جایسا پر ریکارڈ کلو بہتر بدائی چه تاسو اس کا پیخور تک دیشه پیخور تلار شه گلی خپلو خپلو ریلو خپلو کرا بیتس آتای خپلو کرا بیتس آتای نور چه کرا هم دا دسترینی کمیٹی میٹینگی پدراتون کی افتا کی باغمی و دا قومی سمجھے دا سفران کمیٹی کا بومی او نور هم موږ په هر طریقې سره رابطه کوشش کوو چې په کومه طریقه هم پرشر بیل کېږي چې په هغه طریقه پرشر بیل کېږي که وشوه او ټیک شوه که دوی چې د قومي اسمبلۍ اجلاس راوغوښتی شي نو پاتې کې په مقام به هغه برابر غوبل کوو نو یو ځل بیا زه ستاسو نه اجازت اخلم او هر کله چې زموږ ضرورت پکېږي موږ ته اصل راغو دا په پته
We